پره اول لطیف ایوبی سبغۃ الله حمید او میر مبارز هم باید بندیزونه ولګول شي د کرکټ هیډ درنو سارونکو ستړی مشي د کابل پرایمر لیګ چې د فساد او فیکسینګ ډک لیګو د ډیرې زوان لوبغاړو کیریر ختم کړي د دغه لیګ مشر عبدلطیف ایوبی دی چې په فساد کې خېل او د فساد جړړی ا دیږي هم دا عبدلطیف ایوبی د شپږیږي غونډې لوی لیګ کې په خپل سر د یو لوبډلې لخوا ولوبېد چلو مړې زلو د یو لوبډلې مالک په لوبډله کې دوبيږي بغیر د دې چې د کرکیټ سابقه ولري ورپسې شخصي لیگ جوړ کړ چې هدف یې واځي قمار او فیکسینګ و هیر دی نوې چې د شپږیزي اي پي ال او ملون جام پښتون کې ولې کابل لیگ تر سره کیږي تر سره کیدلې په هر صورت خوتل به فائنل د همدي اي يو بي ټيم کابل بازان وغټو چې ډیرې پختنې همدي خبري هم پیدا کړي دوه خبره سره کار شپږیزه کې ولې د اي يو بي لوبډله یعنی کابل بازان شتون نه لري سرنګا د یو کا سکرتر د پفیکسن کی خکیلوي او ريز د پکې نووي د دې هر سواله حد څوک ورکوله شي مخکې له دې چې د لوبغاړو سره حساب کتاب شي باید لمړی همدا سره چې د فساد جړړه دار ټینګښيو حساب ور سره وشي د یادونه وړ د چلو د پیخ وروستا سمدستي اي يو بي دبي ته تختیدلای دی د اي يو بي سره بلکسب امين مبارز د چې فساد کا کړد د کرکټ شنون کی میر مبارز په کرکټ بورډ کې تارټول غل مفسد چارواکي بولی دوی وای میر مبارز دومره با غټ بچباز چې حد نه لري او تله د خایسته واسطو پر اساس لوبغار انتخاب کړي د غظالمو جابر شپږی تاسو کوډونه جوړ کړي مګر د بی واسټی لوبغار دمونه داسې د شپږی زوړ کړ لکه د مخ جیبونه چې د جامو ورکه شول بهر ali ازغراتل وفادار او داسې نور بایستدار زوړن ته قسم خړل چې دوی برانه شپږی زونه کړي اعلیت ادارې چې لوبغار زر او زور نه لري پیسې واسټه نه لري د میر مبارک سره وبلتن چې پر فصاحت تورن د سبغت الله حمید دی د معلوماتو لمخه سیفغت حمید هم په بچا خوش پیژندل کیږي د لوبغاړو لایکونه ساره چې چاو شاته لایکونه ورکړي او په همدې وسنې دندې باندي له 15 زره پور تماشه خلی په داسې حال کې چې په افغانستان کې اکثر وخت خلک ادري وخت وروډې نه لري احسان جنات باندې د فیکسینګ جرم چاو کړ احسان جنات باندې بندیس په کی پی ایل یا کابل پرایمر لیګ کې په فیکسینګ کولو باندې شوی و کابل پریمیر لیګ د عبد اللطیف ایوبی لیګ دی ولکه ګنموړي خپل درې لوبډل کې د خپل سکرټر سعید خان لا درسه شریکوه د لیګ کې زیاتره ځوان لوبغاړي لوبیدل او دوی بلارې کول د احسان ترسنګ دوه نور لوبغاړي هم پر فساد کا کړدي او د لوب کوولو منشي ویدی او کرکټ بورډ د ثبوتونو پر غونډو لګیاده ممکن دغه وي پړه هم یو تصمیم ونیول شي د لوبغاړو سره جرم کې برابر ایوبی هم شریک دی ایسان جنات په غلوبه کې د فساد زد کمیټي تر سارلاند راغې چې دوی ته 200 دو سلور نوې منډه هدف ورکړ شو لا سیډونو وروسته معلومه شوه چې احسان جنات یو لک واټیا درهم اخیستی د کابل لیک کې هم دوی درې ته نوټر ټول بو مهم بستونو کار کاوه چې دوی تر دند لاندې تر ټولې فکسینګو شو چې احسان جنات اخکار او رسوا شو د احسان جنات سره درې نور لوبغاړي هم شامل دي آیا د بندي حق یوازې لوبغاړي لري دنن په کرکیټ بورډ کې چې دغه حرام خور بچی بازار او د بیچاره لو بغاړو نه ډالر یا خستل په دې بهانې چې موږ دینونه سکالنو او د کورني کرکیټ نور ایونتونو کې لوباو ولې دوی پښتنه نکېږي ولې دوی تسازان ورکول کیږي آیا دوی پرېختي دي خو معلومه خبره ده کرکیټ بورډ کې دنن چارواکي واز د خپل شخصي جیب لپاره رمړي نه د افغانستان د کرکیټ د بقاله لپاره دا کرکټ مینوالو دا کرکټ شنون کی پر حامد دریتنو په فساد کې څو خکیل دي لا کرکټ بورډ سخه پر د باندې سهیل لري کرک هډ کوشش کوي چې دنه په بورډ کې کوم فرانيت روان دي له هغه تاسو شیبا په شیبا خبر کړي په موګه باور کوي د افغانستان د کرکټ د بقاله لپاره